کابل او یو شمېر ولایتونو کې د شورا مراسم منځل او وسله والو ډلو ته د ولسمشر غني خبرداری. امروز شمرها و یزیدهای زمان می خواهند افغانستان را به کربلای دیگر تبدیل کنند. لامریکا سره پر امنیتی تړون د وکیلانو د ناراضاتۍ په تړاو څرګندونې. هلته د ولس نمایندګانو دا فکر دی چې موږ باندې راکټونه راځي، امریکا هم پوښتنه نه کوي. دلته دغه ملکیږو موږ ته پوښتنه نه کوي. او د سویلي کوریا ولسمشر وایي پینیانګ له اټومي وسلو څخه د بې وسلې کېدو د چټکې پروسې غوښتونکی دی. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنۍ خبرونو ته خراغلاست. اوس هم پوره خبرونه. ولسمشر غنی وایي د اوسنۍ زمانې شمران او یزیدان غواړي افغانستان په یو بله کربلا بدل کړي. اشرف غنی چې د شورا د ورځې ماتم کوونکو ته وینا کوله، ویل چې د افغانستان دښمنان غواړي د کابل پر لویدیځ بریدونو ته قومي او مذهبي رنګ ورکړي، او دا ډول بریدونه یو ستر خطر دی. خو له خلکو غواړي چې په دې برخه کې لمنیتي ادارو سره همکاري وکړي. ولسمشر وایي چې واړه سیاستونه، سیاسي او سلیقوي اختلافات د کابل د لویدیځ او ټول هیواد امنیت له خطر سره مخ کوي. په همدې حال کې د ولسمشر دویم مرستیال وایي چې ملي وحدت حکومت د هر ډول تعبیض، نابرابرۍ او بې عدالتۍ پر وړاندې مبارزه کوي. د کابل د لویدیز دشتې برچی په هغه سیمه کې د محرم د لسمې د نمانځنې مراسم نیول شوي چې څو موده مخکې یې په څو مترۍ کې د ای جنګیالیو د نفوسو احوالو د سب پر مرکز برید وکړ او لسګونو کسانو ته یې مرګ ژوبله واړوله. په دې غونډه کې ولسمشر غني، د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش او د کابینې ځینو نورو غړو ګډون کړی او د ماتم کوونکو اساسي غوښتنه په ټول هیواد کې د امنیت ټینګښت دی. در هر گوشه ای از کشور که رخ بدهد، برخورد جدی، قاطع و مسئولانه می نماید. چرا؟ برای این که اگر چنین برخورد قاطع نکند، امنیت ملی کشور آسیب می بیند و لطمه می خورد. ولسمشر غنی په دې غونډه کې د خبرو پر مهال د افغانستان په مختلفو سیمو، په ځانګړې توګه د ننګرهار، د شینوارو او د کابل د دشتې برچی وروستي پیښې غندي او وایي چې دا د افغانستان د ټولو خلکو مشترک درد دی. ولسمشر وایي چې د اوسنۍ زمانې یزیدان غواړي افغانستان په دویمه کربلا بدل کړي، خو دې هدف ته به ونه رسیږي. امروز شمرها و یزیدهای زمان میخواهند افغانستان را به کربلای دیگر تبدیل کنند و برای مؤمنان و عبادت گزاران ماتم و عذاب بیافرینند. اما درسی که از مکتب یاران و اهل بیت پیامبر گرامی خود آموخته ایم این است که صدای عدالت، صدای عزت و صدای کرامت بر بانگ ستم و جنایت پیروز می شود. په ورته مهال ولسمشر وایي چې د قومونو، مذهبي ډلو او سیمو ترمنځ توپیر د افغانستان له دښمنانو سره مرسته ده او حکومت د جنګیالیو ډلو توتیو د له منځه وړلو لپاره خاص تدابیر لري. ولسمشر غني وایي سیاسي حوزه کې د نظر اختلاف د اندېښنې وړ نه دی، خو سلیقوي مسایل او لادي چارو شکایت د افغانستان امنیت ته خطر پېښولی شي. نگرانی در جای است که مسایل سلیقوي، تفاوت دیدگاه ها و شکایت از امور معمول سبب غفلت از منافع کلان ملی شد و وحدت مردم ما آسیب می‌بینیم. ما اجازه از ایره دادن هم می‌تانیم که اختلافات کوچک سیاسی موجب ناامنی، دشت برچی و یک بلست نقطه دیگه افغانستان شد. حکومت شما همچنان که به توطئه دشمن آگاه، برای مقابله با آن نیز آمادگی گرفته و برنامه های سنجیده است. طبقه بندی
تهدیدات، استفاده از مشوره های اقشار مختلف و در نظر د پولیس پر رهبری کې تغییرات د کابل د لویدیز امنیت لپاره په امنیت قومندانۍ کې د یو معاونیت ایجاد په دشت برچې کې د استخباراتي فعالیتونو زیاتوالی او د تصفیوي عملیاتو پیل د دې سیمې د امنیت ټینګښت لپاره د حکومت هڅې ښودل کېږي. یک حکومت پاسخگو و مسئول هرگز نمیتواند انحصاری عمل کند یا بین شهروندان خود از نگاه زبانی یا قومی و یا مذهبی تبعیض قائل شود. حکومت وحدت ملی امروز تلاش دارد انتخابات شفاف و عادلانه را در تمام سطوح پارلمانی و ریاست جمهوری برگزار نماید. حملات تروریستی که در سر تا سر کشور صورت گرفته، در زابل، در هلمند، در پکتیا، در ننگرهار و در این اواخر در شنوار و برچی، مردم بی‌دفاع ما به خاک و خون کشانیده شد. در دورنج همه مردم افغانستان یکی، اما دشمنان افغانستان می خواهند به این حملات جنبه قومی و مذهبی بدهند. این برای ما یک خطر بزرگ است. ولسمشر غنی د اسمحال د کابل لویدیز د امنیت په تړاو ډاډ ورکوي چې کابل په څلور امنیتی زونونو ویشل شوی او د کابل لویدیز سیمه د دغو زونونو یوه برخه ده، خو لا هم د دې سیمې اوسیدونکو له امنیتي پیښو په ویره کې دي. د حکومت اجرایه رئیس وایي په ولایتونو کې د انتخاباتي کمیسیونونو د دفاترو تړل کېدل د وضعیت له بهبود سره مرسته نه کوي. عبدالعبدالله چې دا شورا د ورځې ماتم کوونکو ته وینا کوله ویل چې مدني حرکتونه او اعتراضونه د سیاسي احزابو حق دی، خو په ولایتونو کې د کمیسیون د دفترونو تړل د ستونزو حل لاره نه ده. په دې غونډه کې د اجرایه رئیس دویم مرستیال وایي له څلورو کلونو راهیسې د اجډله په جوماتونو او عبادت ځایونو کې عام خلک په نښه کوي او حکومت باید د وسله والو ډلو پر وړاندې پوره چمتووالی ولري. د افغانستان لوی ملي ائتلاف له لورې له تېرې یوې اونۍ راهیسې په ځینو ولایتونو کې وروسته له هغې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولایتي دفاترو دروازې وتړل شوې چې حکومت یې له دوه اونیو ضربالعجل سره سره د ټاکنو په تړاو غوښتنې ونه منلې. په دې ځای کې د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله چې د عاشورا ماتم کوونکو ته یې وینا کوله وویل چې په ولایتونو کې د انتخاباتو کمیسیونونو دفاترو تړل کېدل د ستونزو حل لاره نه ده. عبدالله وایي مدني حرکتونه د ټولو حق دی، خو د کمیسیونونو د دروازو تړل کېدل ستونزه نه حلوي. بستن دفاتر کمیسیون های انتخابات هم رای حل نیست. واقعا هر کوشش مدنی برای تامین شفافیت انتخابات و اجرای بهتر انتخابات حق همه مردم افغانستان است و در این راستا در راستای حق مردم قربانی زیاد دادند. علی شعار میده احزاب سیاسی که معمار دموکراسی هستند در این 18 سال پایه های حکومت به شانه خود نگاه کردند. وزارت داخله و معینیت ارشد تهدید میکنه که ما به زور استفاده میکنیم، از زور استفاده میکنیم. په دې غونډه کې چارواکي په کابل کې ورسته بریدونو ته اشاره وایي چې داعش، القاعده، طالبان او ځینې نورې ډلې هڅه کوي چې په ورته بریدونو سره د افغانانو ترمنځ تفرقه رامنځته کړي. دوی وایي داعش ډله له تیرو څلورو کلونو راهیسې په کابل ښار کې مذهبي ځایونه په نښه کوي. حکومت هم باید د وسله والو ډلو پر وړاندې چمتووالی ونیسي او ورته عمل ترسره کړي. با حملات وحشیانه ای را که داعشیان و دشمنان اهل بیت و ناصبیان انجام دادن در طول 4 سال گذشته، مراسم حسینی را سرد بسازند و مردم را از حسین و خاندان پیامبر جدا کنند. اما حکومتداران هم باید در برابر جریان‌های افراطی و جریان‌هایی که کشتار سیستماتیک می‌کنند برنامه داشته باشند. در کشور ما متاسفانه مصائبی بر مردم ما تحمیل شده و شرایط در شرایط خاص امنیتی قرار داریم. باز هم ما شاهد ازی بودیم که میلیون ها نفر مردم افغانستان در پهلوی هم، در کنار هم و با هم
در عزا می نشینند در دهه محرم. په نظام کې نه په دې حکومت کې همدا شي کړی سته چې دې ته روزنه ورکوي، د دې د فارج د افغانستان مشران د دې سي بدلای هو او د دې سي بد اهداف د سایسو قربان کی. په کابل کې پر عبادت ځایونه او په ولایتونو کې د ټاکنو کمیسیون دفترونو تړل کېدو په اړه د حکومتي چارواکو غبرګونونه داسې مهال دي چې تازه د لوی ملي ائتلاف غړو ویلي چې تر هغو به خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي چې حکومتي غوښتنې نه وي منلې. د ولسي جرګې غړی حضرت علي وایي ډېر وکیلان له امریکا سره له امنیتي تړونونه ناراضه دي. حضرت علي وایي په ملي شورا کې ډېری وکیلان په دې باور دي چې امریکا پر افغان خاوره د پاکستان راکټي بریدونو پر وړاندې چوپتیا غوره کړې، د ملکي تلفاتو پر وړاندې بې غوري کوي او له داسې یو حکومت نه ملاتړ کوي چې په ولس کې ځای نه لري. نوموړی چې د لوی ملي ائتلاف غړیتوب هم لري وایي که ټاکنې په همدې بڼه چې د خلکو په کورونو کې له شلو تر 500,000 جعلي تذکرې او سټیکرې موجودې دي نه یې مني. ل امریکا سره د امنیتی تړون پر لغو او یا هم پرې د بیا کتنې په تړاو د ولسی جرګې مشرانو جرګې او سیاستوالو تر ټینګار وروسته د ولسی جرګې غړی حضرت علي وایي چې ډېری وکیلان له دې تړون نه ناراضه دي. حضرت علي وایي چې پر افغان خوره د پاکستان راکټي بریدونو او ملکی مرګ ژوبلې پر وړاندې امریکا چوپتیا غوره کړې او له داسې یو حکومت نه حمایت کوي چې په خلکو کې ریښې نه لري. نوموړی له امریکا غواړي سو خپله تګلاره تغییر کړي. هلته د ولس نمایندګ نو دا فکر دی چې مونږ باندې راکټونه راځي امریکایان پوښتنه نه کوي، دلته دغه ملکیګو مونږ ته پوښتنه نه کوي، دغه سي حکومت نه دی حمایت کوي چې ولس کې دغه نه لري، دا ځان لري تا خلیبي حکومت په خلکو لا وسته. زما د امریکایانو نم خواهش ده چې خپل دغه پالیسی کې تغییر راوړي. د ولسی جرګې د غاستازې وای په داسې حال کې چې حکومت او بهرنیان پر مختللې وسلې لري د داعش او طالبانو پر وړاندې اقدام نه کوي، خو وسلوال طالبان په یوه شپه ورځ کې یو ولایت ته سقوط ورکوي. یو ملک نه شل دیش ملکونه په افغانستان کې اخته دي، څوک د داعش مخنیوی لپاره اخته دي، څوک داعش تربیه کوي، ورور ټول دنیا او نه خته دي افغانستان کې څوک راوړي، څوک هغه په ضد کار کوي. زموږ حکومت شل کوي چې څومره مرکیږي دا د مرشي آیا دا د غزنی جنگ هلته صلحه کې ناستو چې صلحه کوو یو اتومات دی، زه به څنګه ومنم، زما ملت به څنګه ومني، زموږ افغانستان خلک به څنګه ومني چې دا غزنی څنګه سکوت وکړو؟ رښتیا طالبانو سره دومره طاقت و چې دومره طاقت سره راغله؟ دې حکومت سره چې توپ او ټانک دی، دې حکومت سره چې تیارې دي، دې حکومت سره چې څو ټول ناټو دلته دی، یو ځای توره دا اچینې وننیوو. د ولسی جرګې د غاستازه چې د لوی ملي ائتلاف غړیتوب هم لري د شفافو ټاکنو د ترسره کېدو غوښتنه کوي او وایي چې له درغلي او ډک انتخابات نه مني. نوموړی وایي چې هم د اوس په ننګرهار کې په ځینو کورونو کې له شل تر 500,000 جعلي تذکرو سټیکرې لګول کېږي، په داسې حال کې چې په ټول ننګرهار کې تر 300,000 کسانو نوملیکنه نه ده کړې. دغه رایه چې کوم دي درغلي تذکیره راغلی کورونو کې ډک شوې، تاس اشتکرونه کور کې لګېدلې، هر چا 500,000 او 40,000 په ټول جلال آباد کې. زه فکر کوم یو لګ رای هم صحیح نه دي او دا ټولې غلط دي او دی وایي چې دا انتخابات دی وشي. انتخاباتو خلاف اس افغان بچی نه ده، ټول غواړو چې انتخابات دی وشي. مونږ غوښتنه ولس غوښتنه هم ده، د سیاسي تنظیمونو غوښتنه هم ده، د ټول ولس مشرانو غوښتنه هم ده، حکومت نه او کمیسیون او دنیا نه چې مونږ شفاف انتخابات غواړو. که دا انتخابات را باندې وکړو همې نه منو. د امنیتي وضعیت د خرابوالي او له امریکا سره د امنیتي تړون په تړاو سرګندونې داسې مهال دي چې د ملي شورا غړو د چهارشنبې په ورځ ویل له امریکا سره د امنیتي تړون د لغوې تر غوښتنې وروسته د امریکا سفارت یو شمېر کارکوونکو د ولسی جرګې له وکیلانو سره لیده کاته پیل کړي دي. په کابل کې یو شمېر شیعه مذهبي وګړو د شورا مراسمو لپاره امنیتي تدابیر په خپل نیولې وه. دوی وای هر کال به د شورا مراسم و امنیت د حکومت لور نیول کېده، خو سږ کال د امنیتي پیښو د مخنیوي لپاره له حکومت څخه وسلې ترلاسه کړې، د تکیه خانو او جوماتو امنیت یې خپله نیولی دی. په همدې حال کې په کابل کې یو شمېر مدني فعالان د شورا مراسمو د نمانځنې لپاره خدود امنیتي ځواکونو ته وینه ورکول بولي. د
محرم لسمه نیټه چې په ټوله اسلامي نړۍ کې د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې نمانځل کیږي او خلک په جمعتونو، تکه خانو او ځین نورو ځانګړو ځایونو کې دعاګانې کوي. خو په افغانستان کې د دې ورځې لپاره د امنیت ټینګښت یوه ستره ستونزه ده چې سږ کال په خپله شویه وګړو د دې ورځې د امنیت ساتنې مسؤلیت په خپله غاړه اخیستی. شویه مذهبي وګړو د تکه خانو او جمعتونو د امنیت ټینګښت لپاره خپله لاس په کار شوي او حکومت د امنیت په ټینګښت کې پاتې بولي. جس میں شما میبینین هر سال دولت امنیت ما را میگرفت و هر سال انتحاریه زیاد میشد، املای زیاد بالای ما میشد. امسال ما خود ما دست به کار شدیم و خواستیم امنیت خود ما را خود ما بگیریم که موفق هم بودیم به این کار. ما در سال قبل شاید حملات توریستی دایش بودیم، مسجد ما، تکیه خانه ما مورد توریست قرار میگرفت. ما دولت نمیدونست که امنیت ما را درست بگیره. دوی وایي هر کال د تکه خانو او نورو مذهبي مراسمو امنیت د حکومت له لوري نیول کېده او د پیښو امکان پکې ډېر و. خو سږ کال چې دوی خپله وسله اخیستې د امنیت له اړخه ډاډه دي. امسال خو امنیت خود دولت گرفته نه، تنوز امنیت خود ما گرفتیم تا فضل خدا و چی تنوز خوب تیر شده، کدام انفجار و انتحار نبوده و تنوز ما محرم خود ما خود ما امنیت ما رو گرفتیم. امسال محرم فضل خدا خوب تیر شده دیگه، دولت امنیت ما را گرفته نمیتونه و نگفته دیگه. می مردم که چم شدیم خود ما با سالوای که دارم امنیت خود میگیریم. بل پلاولادی ورځی په کابل کې د یو شمیر مدني فعالانو لوري د وینې په ورکولو سره هم نازنه وشوه. دوی وایي چې دا کار لیوی خو امنیتی سرتیرو سره مرسته ده او له بل لوري د وینې د بهبود مخه نیول کیږي تا بتوانیم برای نیروی امنیتی کشور خود که دفاع از ناموس از وطن ما میباشد تا خون اهدا نماییم. به می خاطر آمدیم ما به خاطر دهم محرم الحرام از مردم خواستیم که بین خون خدا به زمین نریزند، به می دلیل بینم خون خدا به سربازا و نیروهای امنیتی ما هدیه کنند وطن. په افغانستان کې د عاشورا ورځ د شیعه او سنی مذهب د پیروانو لخوا ونمانځل شوه چې د نورو کلونو په پرتله د امنیتي ستونزو له امله یې نمانځنه کمرنګه وه. د محرم لسمه یا د عاشورا ورځ چې د افغانستان په ګډون د نورو اسلامي هیوادونو لخوا منزل کیږي، دلته په کابل کې معمولا د شیعه مذهب لخوا د غورز منزل کیږي چې په همدغه ورځ دوی د پاره ډېرې امنیتي ننګونې او تهدیدات موجود وي. هیر دي نه وي چې د امنیتي چارې هم ولسی وګړو ته سپارل شوي چې خپل امنیت په خپله تامین کړي. محمد وسیم وصال، کابل نیوز، کابل. د ختیځو ولایتونو اوسیدونکي وایي له حکومت څخه شفاف انتخابات غواړي. دا ختیځ ولایتونو یو شمیر اوسیدونکو د یوې غونډې پر مهال په حکومت غږ وکړ چې که ټاکنې د بایومیټریک سیستم له لارې ونشي پکې ګډون نه کوي. د ننګرهار او نورستان وکیلان وایي په زیات اندازه جعلي تذکرو باندې سټیکرې وهل شوي او راتلونکې ټاکنې به له درغلیو ډکې وي. د ختیځو ولایتونو یو شمیر اوسیدونکو ځل بیا د شفافو پارلماني ټاکنو ترسره کېدو غوښتنه وکړه او زیاته کړه چې دغه ټاکنې باید د بایومیټریک سیستم له لارې ترسره شي. د ولسی جرګې غړي وایي ټاکنې ترسره کول یو اصل دی او باید ترسره شي، خو په جالي تذکیرو ترسره کېدل ورته د اندېښنې وړ خبره ده. دوی وایي حکومت، بهرنیان او د ټاکنو خپلواک کمیسیون دي له ولس سره د عادلانه ټاکنو په ترسره کېدو کې مرسته وکړي. من چې مونږ کا چې ولس دا چې وایي دولت خو باید مونږ سره دې کې همکاري وکړي، د انتخاباتو کمیسیون باید دې کې مونږ سره همکاري وکړي، دا خارجیان چې مونږ سره په دې کې کومه کوي هغه باید دې کې مونږ سره همکاري وکړي. خو په لاسو راځماني ورونو دا انتخابات مونږ غواړو، پاک انتخابات غواړو، شفاف انتخابات غواړو. د حکومت مشرانو نه په جدي ډول باندې غوښتنه دا ده چې د ولس غوښتنو ته دې احترام وشي او د احزابو غوښتنو ته دې احترام وشي. دا وطن بیا د بحران او د بدبختیو په طرف باندې وی نه سي. څنګه چې د ولس ارمان دی، څنګه چې د ولس امید دی، انتخابات باید په شفاف ډول او د قانون او د اصول په چوکاټ کې د بایومیټریک سیستم له لارې ترسره شي. سیاسي احزاب وایي حکومت او بهرنیان د خپلې خوښې نماندانو لپاره کار کوي او غواړي چې له دغې لارې په راتلونکي ولسي جرګه کې خپل نماندان ولري. دوی وایي له امریکا سره د امنیتي تړون مخالف نه دي، خو روان وضعیت هم ورته د منلو وړ نه دی. دغه تړون چې په امضا کړه موږ د دې مخالف نه یو. د تا شان د تړون مخالف یو چې تړون مو سره امضا کړه او دلته موږ دوی ته وخت ورکړه او په وخت کې دننه دننه په دې درې نیم کاله کې تاسې رئیسه په چې په دې افغانستان کې څومره مسلمانان شهیدان شول. موږ د دواړو
وحدت ملی حکومت نه غوښتنه داده چې نور د سیاسي ډلې چې کوم غږ کړی انتخاباتو لپاره د دې غږ په آواز واوره. که یې په آواز وانه وري لنډ شپو کې به ته خپل حالات وګورې چې ټول افغانستان کې به یو ملي قیام وشي او خپل تخته لاره به ورکړي. مشرقی ادارے کوم پولیسو باندې کوم دے اعتراض باندې ډزې کړې او د دې پښتنه هم درنه کو. د شفافو ټاکنو په تړاو د ننګرهار خلکو استادو دغه سرګندونې داسې مهال دي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون تازه اعلان کړی چې په راتلونکو انتخاباتو کې د بایومیټریک له سیستم څخه د استفادې په تړاو هڅې کوي. پخوانی ولسمشر د پاکستان له نوې صدر اعظم نه غواړي چې د هند او افغانستان په وړاندې سیاستونه بدل کړي. حامد کرزی وایي هیله مند دی چې عمران خان د سیمې د سولې او ثبات لپاره ګامونه واخلي. هغه ویلي د پاکستان له لارې د هند او افغانستان ترمنځ سوداګري د درې واړو هیوادونو په ګټه ده او پاکستان باید دا ټکی درک کړي. کرزی دا څرګندونې د هند سفر پر مهال لیوی ورځپاڼې سره مرکه کې کړي دي. مخکنی ولسمشر حامد کرزی د پاکستان له نوي حکومت او صدر اعظم عمران خان څخه غواړي چې د سیمې او په ځانګړې توګه د هند او افغانستان په وړاندې د خپل هیواد سیاستونه بدل کړي. کرزی وایي هیله مند چې عمران خان به د سیمې د راتلونکي لپاره نوی لیدلوری ولري. هغه دا څرګندونې د هند سفر پر مهال له انډین اکسپرس ورځپاڼې سره تازه مرکه کې کړي. هیله من یم چې عمران خان له هند او افغانستان سره د دوستۍ د پالیسۍ د پرمخ بیولو لپاره ښه نظر ولري. هیله لرم چې موږ هوښیار شو او راتلونکي ته له یوه نوي اړخ وګورو، نه د بندبستونو او مخنیوي له بوده. کرزی په دې مرکه کې د چابهار د بندر تر څنګ د پاکستان له لارې د هند او افغانستان ترمنځ د ځمکنۍ سوداګرۍ ملاتړ هم کړی. کرزی وایي دا ډول راکړه ورکړه د درې واړو هیوادونو په ګټه ده. موږ هیله من یو پاکستان به پوه شي چې دا ډول سوداګري یوازې د هند او افغانستان لپاره نه، بلکې پاکستان ته هم ښه ده چې ځانونه او خپل سرچینې زندۍ کړو، نو څنګه ژوند ته دوام ورکولی شو. حامد کرزی د هند پنجاب د کروندګرو د کمیسیون په بلنه دغه هیواد ته تللی. هغه د پنجشنبې په ورځ د پنجاب د کرهنیز پوهنتون لخوا د کروندګر میلې د مراسمو مخکښ میلمه و. بهرنی چارو وزارت وایي د ماسکاو ناستې د جزئیاتو لپاره یو پلاوی روسیې ته تللی. ټاکل شوه چې د سولې په تړاو د ماسکاو ناسته د امریکا او افغانستان له حضور پرته د سپتمبر په 4مه ترسره شي. خود روسیې له بهرنیو چارو وزیر سره د ولسمشر غنی تر ټلیفوني مکالمې وروسته دغه ناسته وځنډیده. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دې وزارت یو هیئت ماسکاو ته تللی څو د یادې ناستې د ترسره کېدو په څرنګوالي ل روسی چارواکو سره خبرې وکړي. سیګاروای په افغانستان کې د بیا رغونې په اکثرو پروژو کې ډیری پیسې ضایع شوي. د افغانستان د بیا رغونې له پروژو د امریکا پلټونکو ادارې مشر وایي د دوی څېړنې ښیي چې د افغانستان د بیا رغونې په اړه اکثرو پروژو کې ډیری پیسې بې ځایه لګېدلې. جان سوپکو دغه څرګندونې د کاناډا په پلازمینه اوتاوا کې له افغانستان سره د کاناډا امریکا د مرستو د ارزونې په هدف جوړې شوې غونډې ته کړي دي. سوپکو د بیلګې په توګه د پروموټ یا د افغان ښځو د وړتیاو د لوړولو پروژې یادونه کړې چې پکې د ډیرو پیسو د ضایع کېدو خبره شوې. بهرنۍ خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د سویلي کوریا ولسمشر وایي پینګ یانګ له اټومي وسلو څخه د بې وسلو کېدو د چټکې پروسې غوښتونکی دی. مون جاین د شمالي کوریا له درې ورځني سفر وروسته سیول کې یوې خبري ناستې ته ویلي د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون غواړي د امریکا له ولسمشر سره بله مخامخ لیدنه هم ترسره کړي. هغه په ټوله کې خپل دا سفر مهم او له لاسته راوړنو ډک بللی دی. په ورته وخت کې د امریکا بهرنی چارو وزیر مایک پامپیو شمالي کوریا سره د مذاکراتو د ریدل پروسه د بیا پیلیدو او د جاپان صدر اعظم شینزو آبه د شمالي کوریا له مشر سره لیدو ته لیوالتیا ښودلې ده.
د لبنان د حزب الله غورزنګ مشر وای پرمختللی توغندی تر لاسه کړی دی. سید حسن نصر الله د پنج شنبه په ورځ د خپلو پلاویانو یوې غونډې ته د خبرو پر مهال ګواښ کړی چې اسرائیل د ده په وینا په لبنان جګړه وتپي له داسې حالت سره به مخامخ شي چې اټکلی نشي کولی. نصر الله وایي وسله والو یې د اسرائیلي ځواکونو له هوایي بریدونو او د لارو له تړل کېدو سره سره ارزښتمنو توغندیو ته لاسرسی موندلی. هغه دا څرګندونې په داسې مهال کړي چې اسرائیلو په دې وروستیو کې د ایران لخوا سوریا او عراق کې خپلو ملګرو ملیشو ته د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو د ورکړې ادعا وکړه. اسرائیل وایي تهران په دغه کار سره غواړي منځني ختیځ کې د دوی پر وړاندې نوې جبهې پرانیزي. چین له واشنگټن غواړي چې د سوداګرۍ برخه کې چلند سم کړي. د چین د سوداګرۍ وزیر ګاو فینګ د پنج شنبه په ورځ بیجنګ کې وی خبري ناشته ته ویلي دوی هیله مند دي چې متحده ایالاتونه له ځانه صداقت وخي او خپل چلند بدل کړي. هغه دا څرګندونې تر هغې وروسته کوي چې امریکا او چین روانونه یې له یو بل څخه په وارداتو نوې تعرفې اعلان کړي. د چین سوداګرۍ وزیر په دې خبري ناشته کې د بیجنګ واشنگټن ترمنځ د اختلافاتو د حل لپاره د خبرو د نوي دور په اړه څه ونه ویل. ګران لیدونکو د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیه مو مننه. تر بیا مو علامه.